د خوست سپیره ولسوالۍ له خونړۍ زلزلې وروسته په یاده سیمه کې د شکمنې کولرا له امله ځایي اوسیدونکي تازه له یوه بل بحران سره مخ شوي دي. په سیمه کې په دنده ګمارل شوي ځینې روغتیایي ټیمونه یا د ناروغي کولرا بولي. وایي کابو 10 ورځو کې په سپیره کې 340 پیښې رامنځته شوي چې له امله یې 8 تنو چې 3 ماشومان 15 لویان چې 2 مېرمنې او 3 تنه نارینه دي خپل ژوند له لاسه ورکړی. 340 نفره دا د کولرا پیښې میږ رجستر کړي دي، ثبت کړي مو دي چې د نجمې څخه خوشبختانه ټول ښه دي، خو یو څو نفر موږ مړي لرو، وفیات لرو چې هغه کې 15 نفره ماشومان دي او 3 نفره لویان دي. د کولرا د پیښې څخه مړه شوي دي د افغان دوبۍ په ساحه کې. د ساري ناروغیو یا د پیښې د پکتیکا په زلزله ځپلو سیمو کې هم رامنځته شوي دي. د روغتیا پالانو ګمارل شوي ځینې ټیمونه د ناروغۍ ته د شکمنې کولرا نوم ورکوي. په ګیان کې په عموم کې د اختر نه مخکې د AWD کیسز یعنی په پښتو کې اسهال ورته وایي او سسپیکټډ کولرا ته کیږي چې به زیاته وي اندازاً 1200 پیښې موږ لرلې. هر ورځ چې موږ 100 مریضان اډمیټ کول په هغه کې مو چې اندازه 4 یا 3 نفر ریفر کول یا ورګون ته یا شرنې ته. ورته مهال د خوست عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي اړوند وزارت د خوست او پکتیکا زلزله ځپلو سیمو کې د روغتیا پالانو ګرځنده ټیمونو پر مټ کنټرول رامنځته کړی دی. د په مقابل کې میږ دی ته ولته 4 ټیمونه چې موبایل ټیمونه دي او 2 پیک سنټر دا مر لګلې دي چې ولته دی په کلی کې ګرځي چې څیک داسې حالات ولري ولاتې تدوي کوي. ان شاء الله العزیز دا یو څه پر داس کنټرول کړی دي چې خسته کې مو واقعا نه دروغلي، خو په هغه ځکه د واقعیت په حقیقت کې زیات شوی دي. په خوست او پکتیکا کې د خبرې شوي ناروغۍ خبر داسې مهال ورکول کیږي چې په سیمو کې د رامنځته شوي زلزلې راوروسته لا هم عام وګړي په خیمو کې ژوند کوي. د روغتیا پالانو په خبره ښایي راتلونکی سوړ ژمی د لویانو په ځانګړې توګه د ماشومانو لپاره د روغتیا په برخه کې ښه زیری ونه لري.